بسم الله الرحمن الرحیم. نيوکليوفيلي تعويضي تعاملات په الکایل هلایډونو کې لکه څنګه چې موږ تیر لیکچر کې ویل چې دا دوه ډوله دي. یو موږ سره یونی مالیکولر دي او بل موږ سره بای مالیکولر دي. یو یونی مالیکولر دي چې یو مالیکول کې برخه اخلي او بل موږ سره بای مالیکولر دي. نو یونی مالیکولر یا SN1 تعامل چې دی دا فاست اډر دی چې دی کیمیکل کینیټیک په لحاظ سره دا فاست اډر ریټ دی. نو لومړی چې دی فاست اډر ریاکشن دی. یو خصوصیت دا دی او سټیریو سپیسیفیک نه دی. دا فاست اډر ریاکشن دی او سټیریو سپیسیفیک چې دی دا موږ سره نه دی. که موږ دا وګورو SN1 ریاکشن یو مثال که واخلو دې باندې خبره کوو چې فاست اډر ریاکشن څه ته وایي سټیریو سپیسیفیک. دا SN1 ریاکشن SN1 چې دی اس غټ لیکل کېږي ان وړوکی یو بې غټ لیکل کېږي. SN1 مطلب یونی مالیکولر نیوکلیوفیلیک سبسټیوشن او د دې په میخانیکیت کې که دې میخانیکیت ته سړی ځیر شي میخانیکیت یې په دو مرحلو کې ترسره کیږي. اول هایدرولیسیس کیږي. لومړی مرحله کې دا د الکایل هلایډ هایدرولیسیس کیږي. هایدرولیسیس of alkyl halide او که هایدرولیسیس ټکی هم نه خوښیږي نو سلوولایسیس هم ویلی شي. یعنې سالوینټ چې کوم موږ استعمال کړی سالوینټ هغه دا مرکب چې کوي د الکایل هلایډ زموږ چې کوي تجزیه کوي نو سلوولایسیس هم ورته ویلی شي. او سلوولایسیس دا لومړی درجه دی فرست اډر دی لومړی درجه تعامل دی. نو په اوله مرحله کې الکایل هلایډ دا تجزیه کیږي. الکایل هلایډ ما سره الکایل هلایډ تجزیه کیږي ایونایز کیږي او ما سره سطحي کاربونیم آئن جوړي. کاربونیم آئن جوړي یعنی کاربن باندې چې مثبت چارج راشي هغه آئن جوړي. دغه کاربونیم آئن چې کوم موږ سره دی دا کاربونیم آئن دا سطحي دی پلینر دی مسطح دی. او دغه کاربونیم آئن چې دی کاربونیم آئن دا sp2 هایبرید دی. مثال په توګه که موږ ټرشري بیوټایل
بروماید واخلو ټرشري بیوټایل بروماید که زه واخلم CH3 دا که زه واخلم نو دا ما سره تجزیه کیږي څه کیږي تجزیه کیږي او ما سره دا کاربوکیټاین چې کوم جوړ شي دا الکترون جوړه دا برومین واخلي نو برومین بدل شي په برومین منفي باندې او کاربن باندې مثبت چارج راشي او دې ته موږ کاربوکیټاین یو کاربوکیټاین کاربن چې مثبت چارج لري مخکې دا کاربن زموږ سره دا کاربن sp3 دا مخکې څه شی و sp3 دا کاربن اوس دا کاربن ما سره څه شو sp2 اوس څه شو sp2 نو دا sp2 ما سره مسطح دی just like this one نو دا tertiary butyl chloride tertiary butyl chloride او دا بدل شو په کاربوکیټاین باندې tertiary butyl کیټاین باندې او پلس بروماید آین باندې دا اوله مرحله وه چې دې ته موږ سالوولایسیس یو او یا هایدرالیسیس او دا ما سره سلو سټپ دی دا څه دی دا تعامل ورو کېږي ورو سلو په کلاره تر سره کېږي هایدرولیز او دا د سالوولایسیس سالوولایسیس دی دا زموږ لومړۍ مرحله وه چې هغې ما سره کاربوکیټاین چې دی دا څه کېږي دا جوړېږي کاربوکیټاین جوړوي دویمه مرحله کې سیکنډ سټیپ کې دویمه مرحله کې نیوکلیوفایل یا نیوکلیوفیل په مسطح کاربونیم آین باندې کاربونیم آین باندې د هرې خوانه د دواړو خواونه د دواړو خوا څخه څه کوي برید یا یرغل کوي او محصول په لاس راځي دې کې څو خبر به یاد کړئ دویم سټیپ کې دا نیوکلیوفایل چې دی د دواړو خواو څخه څه کوي برید کوي د دواړو خواو څخه نو ګوره دې کې خو ما اشاره ونه کړه خو دا که زه بیرته لرې کړمه نو ما سره دلته یو اربیټال پی اربیټال هم داسې پاتې شو دا پی اربیټال چې مثبت پی اربیټال دی نو اوس دا نیوکلیوفیل کولی شي موږ سره چې هم د دې خوا نه برید وکړي او هم کولی شي دې خوا نه برید وکړي
نو نیوکلیوفیل د هرې خوا نه کولی شي چې برید وکړي موږ سره، هم د مخامخ طرف نه چې کوم طرف نه هیلوجن لرې شوی هم شا د خوا نه کولی شي چې برید وکړي. نو په دویمه مرحله کې نیوکلیوفیل د دواړو خواو نه څه کولی شي؟ برید کولی شي. نو که موږ دا میتایل دی، دلته میتایل دی، دلته میتایل دی یا ماویز دی، ماویز دی. نو نیوکلیوفیل کولی شي چې د هرې خوا نه برید وکړي. نو دغه OH منفي چې نیوکلیوفیل دی یو بو مالیکیول چې منفي چارج لري، دا کولی شي چې هم دې خوا نه برید وکړي او هم کولی شي دې خوا نه برید وکړي. نو ما سره به محصول چې دی کوم حاصل چې دی دا کې چې OH د دې خوا ته وي، دا هم کېدای شي او کې چې OH په هغې خوا کې چې کوم طرف خوا کې برومین نه وي، دواړو خوا کې امکان لري او دواړو خوا کې به وي. او ټرشر بیوټایل الکول چې دا ما سره په لاس راغلل، ټرشر بیوټایل الکول چې دی دا موږ سره راغلل. ټرشر بیوټایل الکول کې اوس ګورئ SN نو دریمي الکول چې دریمي الکایل هلایډ چې دی، دریمي الکایل هلایډ دوی به SN1 تعامل تر سره کوي. دوی به کوم تعامل تر سره کوي؟ SN1. او دا ولې SN1 تعامل تر سره کوي؟ دریمي الکایل هلایډونه، دریمي الکایل هلایډونه دا دریمي الکایل هلایډ دی هغه دې سره درې دا کم کاربن سره چې هیلوجن نښتې د سره درې الکایل ګروپونه نښتې، درې کاربنو سره دا وصل دی. دا ولې موږ سره د SN1 تعامل تر سره کوي؟ ځکه چې SN2 تعامل کې برید د شاوخوا نه کېږي، بیک سایډ اټیک کېږي. نو کله چې بیک سایډ اټیک کېږي نو غړ ګروپونه الکایل ګروپونه یې نو دغه OH ګروپ چې دی یا زموږ نیوکلیوفایل چې کوم دی نو دا خو نشي کولی چې په دې ګروپونو منځ کې ور داخل شي، صرف دې کاربن ته ځان ورسوي. او په SN2 کې خو ګورئ تاسو چې د اول کوم طرف نه چې نیوکلیوفیل راځي هیلوجن په هماغې مخالف جهت کې د هغې نه لرې کېږي. نو د غټو ګروپونو له وجې نه موږ سره د شاخوا نه برید چې دی په دریمي الکایل هلایډونو کې دا ستونزمن دی. د دې وجې نه SN1 او بل موږ سره چې کله کاربوکیټاین جوړ شو نو میتایل ګروپ هم دته الکترون ورکوي، دا بل میتایل هم ورکوي او دا بل میتایل هم الکترون ورکوي، دا هم الکترون ورکوي، هغه هم ورکوي، دا هم ورکوي. نو دغه کاربن چې موږ سره د کاربوکیټاین جوړیږي نو دله ثبات د الکایل ګروپونه ورکوي، صحیح ده، هایپر کنجوګیشن له مخې. نو دې وجې نه موږ سره کاربوکیټاین چې دا سټیبلایز کېږي، کاربوکیټاین چې کېږي موږ سره دا ثبات پیدا کوي. او چې کله کاربوکیټاین ثبات پیدا کړي نو هغه اسانۍ سره د هغې سولولاسیز یا موږ سره څه کېږي هایدرالیسیس چې دی د هغې صورت نیسي. اوس ګورئ په دوه سټیپونو کې دا مرحله وشوه. یو کې موږ سره دا زموږ ټرشر بیوټایل هلایډ، ټرشر الکایل هلایډ چې دا تجزیه شو، دغه سالوینټ دغه نه ګرد چاپېره شو، دا تجزیه یې کو نو هغه ډېر په کلاره مرحله وه. او دویمه مرحله تیزه وه، صحیح ده، دغه د نیوکلیوفیل برید چې دی په دواړو خواو باندې، صحیح ده، دا فاست دی،
دا فاست ریاکشن دی، تیز تر سره کیږي، زر تر سره کیږي. نو یو په کلاره سلیپ دی او یو موږ سره تیز سټیپ دی. نو موږ کم سټیپ ښه معلومولی شو سرعت دی چې کم کلاره سټیپ وي. صحیح ده. نو موږ سره په کلاره سټیپ کوم یو چې په هغې کې ما سره الکایل هلایډ چې دی دا تجزیه شوی و. نو د تعامل سرعت چې دی دا موږ سره مساوي شي کا او CH3 کوم کې چې ما سره په کلاره سټیپ و. نو کلاره سټیپ کې څو مالیکولونو برخه اخیستې؟ یو ټرشري بیوټایل و، یو ټرشري بیوټایل برومایډ و، یو همغه منځ ته راو. نو اوس ګوره په دې کې دا موږ سره دې ته ریټ لا یو. نو په دې ریټ لا کې د دې توان څو دی؟ د دې ټرشري بیوټایل کلورایډ توان چې دی دا څو دی؟ نو دا داسې مې زه لیکلی شم چې کا غلظت د چا CH3 کاربن برومایډ د ټرشري بیوټایل غلظت پورې تړاو لري. د دې توان څه دی؟ ایکسپریمنټلی دا معلوم شوی چې د توان یو راځي. نو ځکه موږ دې ته وایو چې د ریاکشن چې دی دا فرست اډر دی، ځکه په ریټ لا کې د ټرشري بیوټایل غلظت په توان یو دی. نو دې وجې نه دا فرست اډر ریاکشن دی. دا څه دی؟ فرست اډر ریاکشن دی، لومړۍ درجه تعامل دی دا موږ سره. صحیح ده. نو دا په دوه مرحلو کې ترسره کیږي. لومړۍ مرحله چې ډیره په کلاره ترسره کیږي او دویمه مرحله موږ سره تیزه ده، زر ترسره کیږي. نو ریټ ډیټرماین سټیپ چې دی دا موږ سره څه دی؟ دا لومړنی سټیپ دی چې سلو پروسس دی. نو موږ چې ویل چې دا فرست اډر ریاکشن دی، نو فرست اډر ریاکشن موږ د دې لومړۍ درجې تعامل دی. نو تعامل سرعت د ټرشري بیوټایل هلایډ په توان د یو سره څه لري؟ تړاو لري. اوس که موږ د ستیروشیمي وګورو، ستیروشیمي د SN1 ریاکشن، ستیروشیمي د SN1 ریاکشن ګوره کله چې موږ سره کاربوکایټاین جوړ شو د ستیروشیمي دپاره به موږ داسې کار وکړو چې یو بل مثال به واخلو. مثال په توګه زه داسې یو کمپاوند اخلم چې هغه کیرال کاربن ولري، یعنې داسې کاربن چې هغه څلورو مختلفو ګروپونو سره وصلي. نو دا د برومایډ شو او دلته موږ سره بنزین کړی ده. دا بنزین کړی ده او دلته دا هایدروجن دی او دلته CH3 دی او د دو نوم چې دی موږ سره S د دې نوم چې دی موږ سره S1 برومو میتایل بنزین دی. برومو ایتایل بنزین دی، لکه دوه کاربن دی نو برومو ایتایل شو. ښه، نو کله چې د لومړنۍ مرحله وشوه، صحیح ده، سلو سټیپ وشو، نو لومړۍ مرحله کې دا تجزیه کیږي په څه شي باندې؟ موږ سره په برومایډ آیون باندې او په کاربوکیټاین
او په سیج 3 باندې. نو دغه مالکیول مسطح دی، پلینر دی، په یو پلین کې دا دی. صحیح ده. نو اوس که موږ سره دی باندې کوم H2O یا OH برید کوي، نو دغه H2O کولی شي چې هم برنه برید وکړي، هم پاس خوانه او هم لاندې خوانه برید وکړي. چې وکړي دغه H2O کولی شي چې هم پاسه خوانه برید کولی شي او دغه کاربوکیټاین دی. نو دا کولی شي چې هم دغه اوبه موږ سره بره خوانه برید وکړي او هم د لاندې خوانه. دا سټرکچر که بیا زه ولیکمه، نو موږ سره دغه کاربوکیټاین چې جوړ شو پلینر او دا A کیرال دیلا، نو دې باندې برید H2O هم پاس خوانه کولی شي هم لاندې خوانه. او دې نه که HBr موږ لرې کو، نو موږ سره به راشي یو چې موږ سره برومین چې کوم ځای کې و همغه ځای کې OH راغی، CH3 هایدروجن جو دا موږ سره مرکب جوړ شو. پلس نو مخکې کیرال کاربنو یو ایزومرز او اس ایزومرز او دا موږ سره اس دی. اس یو فینایل ایتانول دی او آر موږ سره جوړیږي. دا موږ سره R1 فینایل ایتانول شو. نو ما سره دواړه جوړ شو. اس نه مې شروع کړې وه، R هم جوړ شو او اس ایسومرز هم جوړ شو د یو مرکب 1 فینایل ایتانول 1 فینایل ایتانول. نو کله چې دواړه جوړ شي دې ته موږ ریسیمیک میکسچر یو. ریسیمیک میکسچر، ریسیمیک مخلوط چې ورته یو ریسیمیک میکسچر یو. نو موږ یو چې دې کې څه وشو، ریسیمایزیشن وشو. څه وشو؟ ریسیمایزیشن وشو. نو دې وجې نه دا ښه تعامل نه شو. صحیح ده. ښه تعامل په دې ونه شو چې ما سره مخکې لومړي سر کې ما سره یو ایزومرز و، ما سره دواړه ایزومرز جوړ شو، هم آر ایزومرز جوړ شو او هم ما سره څه جوړ شو، اس ایزومر جوړ شو او ما شروع کړی و د یو ایزومرز. نو کوم کانفیګریشن د کاربن چې مخکې و چې اس و، هغه په دې مرکب په جوړېدو کې تعامل په نتیجه کې ما سره څه شو، آر ام پیدا شو. اس نه مې شروع کړی و، آر ام تولید شو. اس خو تولید شو چې آر ام تولید شو. دې ته موږ څه یو، دې ته موږ یو ریسیمایزیشن. صحیح ده. او موږ به وګورو بیا وروسته په SN2 کې. نو موږ یو چې دا مخکې چې ما کومه خبره کړې وه چې سټیروکیمیکلي سټیروسپیسیفیک نه دی. سټیروسپیسیفیک به هله وی، سټیرو موږ ویل کوو فضایي سټیرو موږ فضایي ته یو، نو فضایي خاصیت یا فضایي مخصوصوالی ځانګړتیا دا پکې نشته دی.
شروع موږ د یو نه کړې وه، د اس نه موږ که آر نه شروع کړې وې نو ما سره به اس آر جوړېدی، که اس نه مې شروع کړم آر اس جوړ شو. نو سټیریو سپیسیفیک چې دی یعنې ستروشیمي په لحاظ سره خپل دغه ستروشیمي ساتلی نه شي دا تعامله. نو د الکایل په لحاظ الکایل هلایډ په لحاظ څخه موږ سره به چې کوم دریمي الکایل هلایډونه دي، دریمي الکایل هلایډونه دا به SN1 تعامل کوي، صحیح ده، په چټکۍ سره. او بیا دویمي واخله او بیا دریمي او بخیر لومړنۍ واخله او بیا چې دی میتایل ایکس واخله. نو اول به دا خو SN1 ریکشن کوي، بیا دا بیا دا بیا دا میتایل دغه خو بالکل کوي، نو هغه SN2 ریکشن کوي.